د وزیر اعظم عمران خان لخوا نن ټول ملک فلاح بهبود لپاره کامیاب ځوان او ځوان پروګرام افتتاح کولی شي. عثمان جاروای پروګرام کې ځوانانو ته ښه پلیټ فارم ورکولو سره د روزګار موقعو جوړولو خصوصي توجه ورکړی شوی. پروګرام به د عوامو د ټیکس پیسې نه خرج کوي. دې لپاره اقوام متحده ترقیاتي پروګرام مرسته شامل ده. د جی وای سره مذاکرات لپاره کمیټی کې ستر سیاستوال شاملولو باندې غور. کمیټی کې چیرمین سنر صادق سنجرانی، سپیکر اسد قیصر او پخوانی وزیر خزانه اسد عمر شاملېدو امکان. کمیټی فائنل کول نه پس به وزیر اعظم د کمیټی باقاعده منظوري ورکوي. د جی وای لخوا د حکومت سره مذاکراتي خبرو اترو نه کولا کوله انکار. مولانا فضل الرحمن وای حکومت سره به هیڅ قسم مذاکرات نشي کولی. که حکومت له مذاکراتو لپاره راضي نو هغوی د ځان سره د وزیر اعظم نه لیکلې استعفا راوړي. مسلم لیگ نون سینیٹر آصف کرمانی وائی تبدیلی دیا رسمیاشتو کے دا پاکستان کم حال کرے. حقی نهر تن پریشان او مایوس دے. دیا رسمیاشتو نا پاکستان کی گرانی، غریبی او بیروزگاری دیرے اجوبلی دی. مولانا فضل الرحمن دا زاری ماش بداوام و آواز جوڑی گی. د وزیر اعظم لپاره اطلاعات مشیر فردوس عاشقبان وایي د مولانا فضل الرحمن لخوا حکومت کور ته لیږل د لیونۍ دړدړکی دی. اپوزیشن لخوا پاسېدونکو تحریک به ناکامۍ سره مخ کیږي. سرکاري او ولسي املاقو ته زیان رسوونکو خلاف به کاروبایي پیل کولی شي. د ساينس او ټکنالوژي وفاقي وزیر فواد چودري وایي زنانه با اختیار جوړول د حکومت لومړی ترجیح ده. د ساينس او ټکنالوژي وزارت ملاوېدو په وخت حالت ټیک نه و. نن د ساينس او ټکنالوژي وزارت کې کوټري پرمختګ شوی. وایي د مولانا فضل الرحمن حکومت خلاف تحریک صرف یو خوب دی. دفاع وزیر پرویز خټکوای کشمیر پاړه د احتجاجي مظاهرو په ځای د مشترکه موقف اختیار کړی شي. مظاهرو سره قومي معیشت ته نقصان رسي. جمعیت علما اسلام فی مشر مولانا فضل الرحمن سره ټولې مسلې د خبرو اترو په ذریعه حل کول غواړو. جی وای لا د خپل آزاد مارچ شروع کول نه ډډه کول پکار دي. سرکاري او ولسي املاکو ته نقصان رسوونکو ته به سخته سزا ورکولی شي. برطانوی شاهي جوړه شهزاده ولی مداغ کور ودانی کې د میډلټن لاهور ته رسیدلی. پنجاب وزیر اعلی عثمان بزدار د برطانوی جوړې تو درکلې. د برطانوی شاهي جوړې د لاهور راتګ په موقع د سکیورټي او ټرافیک پلان هم تیار. 1500 نه زیات افسران او اهلکاران په روټ تعینات. شاهي جوړه به ګورنر پنجاب سره لیده کا ته هم کوي. شاهي جوړې ته لاهور کې صدارتي پروتوکول. د سند اسمبلی په صوبایي سیټ پی ایس یولس لاړکانه کې زندي الیکشن روان. د پولینګ عمل به ماښام 15 بجو پورې جاری وي. حلقه کې 1,25,000 او شپږ سوه 12 ووټران د خپل رایې استعمال کوي. زندي ټاکنو لپاره سکیورټي سخت ګامونه پورته کړي شوي. پاکستان پیپلز پارټي او جی ڈی اے ترمنځ د کانټې مقابلې متوقع. د پاک سرزمین پارټي مشر مصطفی کمال وایي داسې ښکاري چې د حکومت لخوا د نوکرو په معامله پاکستانیانو سره دوکه شوې ده. پی جی آی انتخابي مهم کې د 1 کروڑ نوکرو وعده دروغ ثابته شوې. موجوده حکومت د ملک معیشت تباه کړی. وایي د اختیاراتو لاندې سطحې ته منتقل کول لپاره آئین کې د ترمیم ضرورت دی. د پېښور ټولنالوی هسپتال ایل آر ایچ او پی ڈی کې په مبینه توګه د پولیسو او ایل آر ایچ سکیورټي اهلکار رخو لخوا په ډاکټر تشدد هسپتال ته د پولیسو درنه نفری رسېدلې. حالت ته سخت اوژن.
د خیبر پختونخوا نورو برخو په شان کوزیر ته مرګره کې هم په سرکاري اسپیتالونو کې د ایمرجنسی نه ټول بغیر سرویسز معطل له امله ولس ته په علاج معالجه کې سختې ستونزې. غریب مریضان د علاج معالجې نه محرومه. پرن زخته مریضان د سخت کرب سره مبتلا. وایي ډاکټران او حکومتي چارواکي دي د مسلې حل فوري راوباسي. عام ولس زندګي تباهۍ سره مخ شوی. متحدہ قومونو کې د پاکستان مستقل استازی ملیحه لودی وایي د بهارت لخوا جارحان اقدام د منطقې امن او سلامتیا لپاره لویه خطره ده. پلوامه وروسته په پاکستان حمله د بهارت دا ځای مخکاره ثبوت دی. د کشمیر کمیټې چیرمن سید فخر امام په نړیوال پارلماني برادرۍ زور وایي مقبوضه کشمیر کې به بېګناه ولس د بهارتي فورس ظلم نوټس واخیستی شي. د کشمیر مسله د اقوام متحده سلامتي کونسل قراردادونو مطابق حل کول پکار دي. مقبوضه کشمیر کې د کرفیو له وجې خلک خپل کورونو پورې محدود او مرګي حال دی. سیک وګړو لپاره کرتارپور کې دوه منزله لنګر هال افتتاح. په دې لنګر هال کې 1500 سیک وګړي روټۍ خوړلی شي. د بورډ چیرمن عامر احمد او د پاکستان سیک کمیټې صدر د تقریب خصوصي میلمه. لنګر هال د بابا ګورو نانک 1555 کلیز پیدایش په ورځ تقریب په سلسله کې جوړ. او د ترکی صدر رجب طیب اردوان لخوا د امریکي وفد سره ملاقات نه انکار. وایي د امریکي نایب صدر او بهرن اشارو وزیر مایک پومپیو سره به ملاقات نشي کولی. د کورد په اړه خبرې په نیغ په نیغه د امریکي ولسمشر ټرمپ سره کوو. صدر ټرمپ د ترکی دوره وکړه نو خبره کیدی شي.